د ایزیدیانو نوای کال د چهارشنبه په ورځ وو، خو د چهارشنبه په ماښام ولمانځل شو. د ایزیدیانو نفوس 200,000 ته رسیږي چې اکثره په عراق کې د کوردي ژبې اقلیت دي او د طاووس په نوم د خدای پرستش کوي. په دې هیله چې سږکال عراق او په خاصه توګه ټول ایزیدیان په سوله کې ژوند وکړي، په دې هیله چې برمته شوي ایزیدي نجونې بیرته خپلو کورونو ته راوستل شي. په وروستیو جګړو کې په عراق او سوریه کې اقلیت ایزیدیان د داعش لخوا ډېر کړېدلي او زیانمن شوي دي. داعش دوی ته د شیطان د پیروان په سترګه ګوري. اټکل کېږي چې شاوخوا 3,000 ایزیدي ښځې او نجونې اوس هم د داعش ډلې کې قید کړي او د هغوی نه د مینځو په توګه کار اخیستل کېږي. یقینا سږکال دا لمانځنې مختلف دي. تیر کال مونږ ته د ماتم او خپګان کالو، خو سږکال لږ ښه دی. خو بیا هم زه ډاډه یم چې مونږ نشو کولی بیرته خپلو کورونو ته لاړ شو، ځکه چې زموږ کورونه ویجاړ شوي او امنیت نشته. خیلی دمریکا غاکاشنا تلویزیون واشنگتن.